بسم الله الرحمن الرحیم. مخارج الحروف، یعنی د حروف هغه مخارج، د حروف د ادا کېدو هغه ځایونه. مخرج نمبر 1 جوف دهن، یعنی मुंह के अंदर का खुला हिस्सा, इससे ये حروف निकलते हैं. لومبي مخرج د جوف دهن، یعنی د خلی دنه خالی حصہ، د دینه دا حروف وزي، یعنی د دینه دا حروف ادا کیږي. الف जबकि साकिन यानी खाली हो और इससे पहले हर्फ पर ज़बर हो, जैसे क़ाल में अलिफ. अलिफ यानी साकिन और खाली. अलिफ साकिन नشي کېدی، خدا الف د حرکاتونه به خالی وي، دې ته ساکن هم ویلی شي او خالی هم ورته وایي. اگر که سکون پرې راغلی بیا هغه الف نه وي، هغه بیا حمزه ګرځي. نو الف خالی او د دې نه مخکې حرف باندې زبر وي، لکه قاله. قاف نه وروسته الف ته، نو قاف باندې زبر د وروسته الف ته، دا الف دې ته وایي. دا د جوف دهن نه ادا کېږي. واو जबकि साकिन हो और इससे पहले पेश हो, जैसे قالو में واو. او واو ساکن وي او د دې نه مخکې پیش وي، لکه قالو کې چې واو دی قالو، نو واو ساکن دی او مخکې په لام باندې پیش دی، نو لہذا دې ته وایي واو مده، او دا د جوف دهن نه ادا کېږي. یا جبکि ساکن हो और इससे पहले زیر हो, जैसे قیل में یا چې ساکن وي او د دې نه مخکې زیر وي، لکه قیل کې یا ساکن د مخکې خاف باندې زیر، دا جوف دهن نه ادا کېږي. ان مذکورہ بالا 3 حرفوں کو مدہ ہویہ اور جوفیہ بھی کہتے ہیں. دی بره حروف چې کم تیر شو، دا درې الف واو یا، دی درې حروفو ته مدہ ہویہ او جوفیہ هم وی. مدہ اس وجہ پر کہ مد کا معنی ہے کھینچنا، اور یہ حروف ایک الف کے برابر کھینچنا ضروری ہے، اور کبھی ایک الف سے زیادہ بھی کھینچے گا. مده په دې وجه باندې ورته وایي چې مد معنی دا راښکل او اوږدول، او دا حروف د یو الف برابر راښکل ضروری دي، او کله د یو الف نه زیات هم اوږدولی شي. نوٹ: جس واو ساکن سے پہلے زبر ہو اس کو واولین کہتے ہیں، جیسے من خوفن میں واو. دا یو نوٹ دی، د کوم واو نه مخکې چې زبر وي، یعنی واو ساکن وي مخکې ته زبر، نو دې ته وایي واولین. لکه من خوفن کې واو ساکن دی او مخکې خا باندې زبر دی. اور جس یا ساکن سے پہلے زبر ہو اس کو یائلین کہتے ہیں، جیسے والصیف میں یا. او د کم یا ساکن نه مخکې چې زبر وي، نو هغې ته وایي یائلین، لکه والصیف کې یا ساکن مخکې زبر، دې ته وایي یائلین. پس واولین اور واو متحرک، اسی طرح یائلین اور یا متحرک کا مخرج انشاءاللہ آئندہ مخارج میں آئیں گی. پس د واولین او د واو متحرک او دغه شان د یائلین او یا متحرک مخرج به انشاءاللہ په آینده مخارجو کې راشي. دا کوم چې ذکر شو دا د حروف مده مخرج ذکر شو، یعنی الف واو یا، او واولین دا غینه یعنی حروف لین دا غینه بهر دي. حروف لین مخرج به انشاءالله په آینده مخارجو کې راځي. څو خبرې مې ستاسو مخې ته کېښودې. الله یې توفیق مالم راکړي چې دا کورس پوره انشاءالله تاسو سره شیر کړم، او الله یې تاسو هم توفیق درکړي د دې د زده کولو، چې دا زده کوي د تجوید دا کورس، او بیا قرآن مجید د دې موافق وایي. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.